رات بلی دیوان او باران وریگی ستاد یادو دینا تیرشی یو میاش مخی ما ولی ول داوله یو بورای او بیا می په سلور تر نور د بازار نه راوته ام به کې میلاول خو بیا هم لا غا سټینګ نه راتلو حالات ده هتر سیدلی چې خلک خودکشانی کوي خپل بچی راخلی په بازار کې خرسي د ډوډۍ د پاره او ډوډۍ نشته ایبران ولیږي ستاد یاد رات بلی دیوان او باران بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګرانو کتونکو مظفر شاه یم او دا ټایم موجود یم په کوټه کلی کې تحصیل بری کوټ کوټه کلی کې موجود یم دا ټایم تاسو په بیک گراوند کې وینئ چې دغه سرکاري چې کوم اوړه دي هغه راغلي دي او د خلکو یو جمع غفیر دلته کې جوړ دی دغه اوړو دا کوالټي چې ده په هغې باندې مونږ مخکې خبره کړې ده چې انتهایي ناقصه کوالټي ده کوم دغه سرکاري اوړه چې راځي خو د هغې باوجود چې کوم دی خلک په ګڼ تعداد کې راځي او په دغې اوړو باندې چې کوم دی دغه جمع غفیر تاسو وینئ وجه صرف دا ده چې وس د خلکو نه کیږي طاقت د خلکو نشته په 2700 روپۍ باندې چې کومه تروړه میلاویږي عام اوړه هغه دغه خلک اخیستې نه شي او دغه وجه دا چې خلک په ګڼ تعداد کې راځي او د دغې اوړو باندې دغه ویمه جوړوي دلته د دې ځای څه مقامي کسان راسره ولاړ دي هغوی نه به هم پوښتنه کوم چې یاره څه وایي د دې اوړو په باره کې د دې د کوالټۍ په باره کې او دغه کم د جمع غفیر چې جوړ دی تاسو وینئ چې د دې په باره کې دوی څه وایي السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه حال دی صبح خان دا راته ووایه چې کوم دا اوړه چې راځي دلته کې د دې د کوالټۍ په باره کې څه وایي او بیا چې دا خلک په دونه ګڼ تعداد کې راغلی دی دا ولې راځي وروره دا اوړه چې کوم راځي که نه دا اوړه خو یو د خوراک هم نه دي د دې نه تیرشي یو میاشت مخکې ما وړي ول دا اوړه یو بورۍ او بیا مې په سلور تر نور د بازار نه راوته ام په کې میلاول خو بیا هم لا هغه سټینګ نه راتلو یو خو دا د خوراک هم نه دي او بل دا چې دا کوم محل باندې دا خرڅېږي رخکېږي یو خو دا چاته میلاویږي هم نه په دې هم دومره رش جوړ دی خبر دی نه چې په دې ملک کې څه روان دي او څه به دې جوړېږي مرګه یو خو دا وړي ده او دا وړه خو لا پرېږده دا خو لا هم په دې غویمه میمه او کوم چې په بازار کې میلاویږي نو هغه هم دومره حد نه سیوا جوړ جوړ باندې خو د غریب سړي طاقت نه راځي اورې تاسو وی چې را د یو سړی چې کوم دی زموږ په ملک کې عام دیاړي چې یو سړی کوي هغه 700-800 روپۍ د هغه دیاړي ده او په 2700 روپۍ دغه تروړه میلاویږي بیا دا وړه چې دی په 1300 دا میلاویږي دې باره کې سوی چې یو عام دیاړي مار به څنګه گزاره کوي یاره د عام دیاړي مار گزاره خو ډیره ګرانه شوې ده د الله په تعقل د ارث روان دي یوازې وړه نه دي یوازې که ته اوړو ته وګورې یوازې اوړه نه دي دې سره د دې دغه ته وګوره دوایانو ته وګوره حل ته وګوره او یو په دې ملک کې ډېره غټه بېروزګاري ده زموږ په ملک کې داسې کارخانې نشته یا بل څه نشته چې موږ دنده ځو او مزدوري کوو او راوړو او خورو دا خو زمیندار ملک دی په دې کې خو د یو سړي چې دوه ورځې دیاړي وکړي چې په درېیم ورځې دیاړي نه وي زموږ حکومت د دا خواسته چې یو زموږ دا ملک داسې حل دی یو په دې ملک کې بېروزګاري هم ډېره ده حال داسې طرف ته روان دی چې سر په دې ملک کې د کار روزګار ته پته لګي هم نه یا په یو ملک کې یو کارخانه یې زموږ حکومت دا اپیل دی چې یو خو حل داسې دی یو د وړو دا مسله چې خدای پاک الله به د ارث سر ته رسوي نور د عقل نه خبره بهر ده ایسې وړو ته میلاو شو آیا په څو بوره کې ری ها بوره په څو ده په دې رسو ده نو په څو روپۍ روټۍ ده وروړه
یو کمت دې پی ٹی ای حکومت چې په پنجاب کې هوندې دلته کې هوندې نو د پنجاب نه وړه بندي دلته کې ناراضي په کار چې دا غږ نه وړه وړي دلته کې خلکو لور کې کړه او د وړو کال ټیم داسې چې هغه بالکل نه خوراک ته دا خوراک قابل نه ده که فرض کو دا وړه په یو هفته ځان سره پاتې کې یو بدی کې په چنجو شي خراب بشي بل وزن هم کم ده پرشل کیلو نه دی دا دا 30 کیلو ورکې او کوالټی خراب ده کمزور ملک چې کم د سیاسي حالات روان دي نن سبا جی گران گتم کو تاسو وقت دیزے دخل کو فریادم تاسو اور دو دایو از دیزے دخل کو نہ بلکہ د پورا خیبر پختونخوا بلکہ د پورا پاکستان دخل کو دغه حال نے چی اڑو پس خلق جاڑی تکلیف تم را سیوا دے چی یو دیاری دار سڑے جی کم دے اغه بس سلور روزی دیاری کئی سلور روزی باغا کار کئی داغی نہ پس سی کم دے اغه بزن لا صرف او صرف یو بورا بورکی چې کوم دی دا د وړو اخلي سرکاري وړو چې کوم راځي دا غي کوالټي هم موږ تاسو ته خو ولا چې هغه د خوراک قابل هم ندي خو بیا هم په ګڼ تعداد کې دغه مجبور خلک چې کوم دی هغه راځي او دغه وړو په تکل کې هغه چا تکل میلاو شي چا ته میلاو نشي زمونږ حکمرانانو ته کم چې نام نهاد لیډران دي هغه ته زمونږ درخواست دی چې په دې ملک باندې رحم وکړي او په دې خلکو باندې رحم وکړي تر یو بل پروګرام پورې خپل کوربه مظفر شاه به چلی اجازه ورکړي دا تل پاتې خدای په امان. اور غیر ملکی خبریں آپ تک پہنچائے سب سے پہلے دن بھر کی تازہ ترین خبریں ہوں یا عوامی مسائل ہوں ایم پی نیوز کی سکرین پر سب سے پہلے سیاسی میدان ہو یا ہو کھیل کا میدان ہم پہنچائیں گے سب سے پہلے خبر ایم پی نیوز پر اب آپ کی آواز بنے گا ایم پی نیوز سب سے پہلے تو ابھی فیس بک پر اور یوٹیوب پر سبسکرائب کیجیے ایم پی نیوز کو